السلام علیکم دوستانو، زیم عزیز خان او تاسو ګورې زمونږ یوټیوب چینل نندارا. کتونکو په دې سخت وخت کې موږ خپل هم ډېر مشکلاتو سره مخ یو، خو سیزونه داسې مخې ته راشي چې هغه موږ نه هغه زمونږ ټول مشکلات رانه هیر کی او موږ په دې مجبوره کی چې موږ په دې باندې پروګرام وکړو. د کرونا په وجه باندې ټول خلک ډېر زیات مشکلاتو سره مخ دي، خو خاص کر هغه خلک چې د هغوی د الله نه سوا بل اثره نشته دی. زه خبره کوم د دیاړیدار طبقې چې هغوی ډېر زیات مشکلاتو سره مخ دي. یو دیاړیدار پلار چې کله کور ته رانوځي نو د هغه د بچو دا خیال وي چې پلار به موږ له سره وړي او اوس پای موږ وخورو. یو دیاړی مار پلار چې زموږ په دې بېحسه معاشره کې د هغه هیڅ حیثیت نشته دی، خو د خپلو بچو دپاره هغه یو ډېره لویه اسره ده او د خپلو بچو دپاره هغه یو بادشاه دی. دا به څومره لوی درد وي، دا به څومره لوی تکلیف وي چې کله یو پلار ته د هغه بچي نهر نهور ناست دي او هغه څه کولی نه شي. دا به څومره لوی تکلیف وي چې کله یو پلار خپلو بچو ته ملامت ای او خپلو بچو سره سترګې نه شي ملاولی. دا درد او تکلیف یو بېوسه پلار ډېر ښه محسوسولی شي. یو طرف ته که وګورو نو د کورونا آفت، او بل طرف ته که وګورو نو د حکومت ډېرې عجیبه پالیسۍ. چاته وایي ستا پاسپورټ جوړ دی، چاته وایي ستا سمارټ کارډ جوړ دی، او چاته وایي ته بهر ملک ته تللی نو په دې وجه ته د حکومتي امداد مستحق نه یې. هم د داسې یو غریب پلار زرشیر کاکا پیغام ننداره چینل ته ملو شو چې د ضلع مهمند غلنۍ سره تعلق لري. دا پیغام چې ماته څنګه ملو شو نو ماته دومره تکلیف ملو شو چې هغه زما ټولې مسلې زما نه هېرې شولې. زرشیر کاکا په دې عمر کې هم د غلنۍ په بازار کې د پړي مزدوري کوي، یعنی خلکو سره پنډونه اوچتوي یا بوجۍ وغیره. د زرشیر کاکا پنځه نونه دي او زامن یې نشته او د تیرې یو میاشت نه بېروزګاره دی. د چا په ذریعه چې موږ زرشیر کاکا ته ورسېدو نو د هغه نوم بشیر خان دی. بشیر خان وایي چې زرشیر کاکا د اوسه پورې چا سره د دیاړۍ خبره نه ده کړې. کارو لوکي او چې هر څومره پیسې دله ورکړې دي نو په خاموشۍ سره خپل جیب کې اچوي او روان شي. د بشیر خان وینا ده چې زرشیر کاکا وایي چې ماته نشي یاد چې په تیرو دیرشو کالو کې ما چرته نوې کپڑے اغوستې وي. او بشیر خان وایي چې یو ځلې ما زرشیر کاکا درزی له بوم تلو، نوې کپڑے مې مولا واغستلې، خو چې کله درزی دکان ته ورلو نو زرشیر کاکا ماته ویلې چې بشیر خانه که تا سره زړې کپڑے خو هغه مالا راکا، خو دا نوې کپڑے زه نشم اغوستلې، او که ما سره ډېر مدد کې نو مالا یو سل روپۍ راکا. بشیر خان وایي چې ما د زرشیر کاکا نه تپوس وکړو چې کاکا په سل روپۍ سکې. نو زرشیر کاکا وویل چې زه په خپلو بچوله غوښه اخلم. کتونکو یو پلار به داسې څنګه وکړي چې د هغه د بچو شلېدلې کپړې او یا زړې کپړې په غاړی او د هغوی پلار نوې جوړه واغوندي. کتونکو د معاشرې دې سنګدلۍ او بېحسۍ ته وګورئ چې په دې روژه کې به هم زموږ په چم ګاونډ کې داسې خلک وي چې د هغوی د روژه ماتې به هیڅ بندوبست نه وي، او که د داسې خلکو خیال موږ ونه ساتو نو ستاسو څه خیال دی چې دا د الله تعالی قهر ته دعوت ورکول نه دي؟ د زرشیر کاکا پیغام چې ما وکتو نو ماته چې څومره تکلیف ملو شو هغه زه په الفاظو کې نشم بیانولی. ما صرف دومره کولی شول چې ما د زرشیر کاکا پیغام د مومندو ڈی سی ته، د مومندو ایم این ای او ایم پی ایس ته او ډیر تکړه خلکو ته ولیږو. په هغه پیغام د یو کس نه علاوه بل هیچ چا هم څه غور ونه کړو، ځکه چې زرشیر کاکا ډیر غریب سړی دی او غریب سړی ته زموږ په معاشره کې څنګه نظر کیږي هغه تاسو ته ډیره ښه پته ده. په مومندو کې ایم پی ای نثار مومند یو داسې کس و چې هغه د دې خبرې نوټس واغسته او فوري طور خپل کسان د زرشیر کاکا کور ته ولیږل او اغلې راشن ورسو. دام د الله تعالی ډیر شکر دی چې زموږ په دې علاقه د نثار مومند غوندې خدا ترسه خلک شته، ګینې دې غریبانانو خلکو به څه کول. حالان کې په دې علاقه باندې نور هم منتخب خلک شته او ډیر تکړه تکړه خلک شته، خو دې غریب ته هیچ چا ځان ونه رسو. نثار مومند چې د اپوزیشن ایم پی ای دی خو بیا هم هغه خپل کوشش کوي. نو دا کوم خلک چې په حکومت کې دي هغوی دومره هم نشي کولی چې دا پته ولګي چې د زرشیر کاکا نوم د حکومتي امداد په لیست کې ولې نشته. او دا صرف د زرشیر کاکا خبره نه ده، داسې ډیر خلک د حکومتي امداد نه محروم دي. بل طرف ته که موږ وګورو نو زموږ په دې معاشره کې داسې خلک شته چې هغوی که چېرته روډ بندولي یا څه بل احتجاج کولی نو په یو چغه باندې په زرګونو خلک را جمع کړي، خو د داسې بې وسه خلکو د مدد دپاره هغوی لس کسان هم نشي را جمع کولی چې راځئ په جمع د دې کس مدد وکړو. کتونکو زموږ دپاره د ټولو سیاسي پاټو کسان قابل احترام دي او موږ ټولو ته په یو نظر ګورو، خو څه خبرې داسې دي چې دا به خامخا کول غواړي. موږ ته چې کله پته ولګېدلې چې د ایم پی ای نثار مومند کسان زرشیر کاکا کور ته ورسېدل او هغې ته راشن ورسو
نو موږ نثار مومن ته درخواست وکړو چې په دې پروګرام کې تاسو په دې حق له سو خبرې وکړي، خو هغه په دې وجه معذرت وکړو چې زه په دې سخت وخت کې هیڅ قسمه سیاست یا فوټو سیشن کول نه غواړم. خدا خبره به موږ ضرور کوو چې د نثار مومن نه بغیر نور ټول په حکومت کې دي. نو موږ د دوی نه دا تپوس کوو چې که زموږ د بچی په رشته مومن خبره راشي، نو نثار مومن دې د اسلام آباد په سړکونو کې ناست دي، که د بېنظیر انکم سپورټ پروګرام خبره راشي، نو نثار مومن دې انتظامیه سره جګړې کوي، که د مومن ډیم د رایلټي خبره راشي، نو دا جګړه به هم نثار مومن کوي. نو زه دې خپل منتخب نمایندګانو ته دا خبره کوم چې اې د خدای بندیانو، تاسو خو هم څه خوکئ که نه؟ تاسو خو هم د دې قوم د مشرۍ دعوهګیري یئ، تاسو خو هم په غټو غټو کورسو ناست یئ. تاسو د دې مسلې دپاره څه وکړل چې په مومندو کې ډیر خلک د پاسپورټ یا د سمارټ کارډ جوړولو په وجه یا د بهر ملک ته د تلو په وجه د حکومتي امداد نه محرومه پاتې شول؟ ولې تاسو ته دا معلومه نه ده چې بهر ملک ته زموږ خلک د ښې ورځې نه ځي؟ ګرانو کتونکو، دا خو وي د حکومت د ایمنیز او ایم پی ایس خبرې، خو اوس راځئ چې موږ لږ د خپل ګریوانونو کې هم وګورو. موږ چې په غلط سیزونو، په غلط رسم و رواجونو، نفلي عمرو او نفلي حجونو باندې بلا پیسې خرچ کوو، په دې روجي میاشت کې زموږ درستخانونه خو ډک پراته وي، خو موږ چېرې دا غم ونه کړو چې زما په خوا کې زما ګاونډي د ده به د روژه ماتي څه وي او که نه، د ده بچو به څه خوړلي او که نه. نو موږ لم لږ سوچ پکار دی چې په دې سخت وخت کې موږ د الله تعالی ته د نږدې کېدو دپاره څه وکړل. کتونکو، زموږ په لږ کوشش باندې زرشیر کاکا ته کم از کم د یو میاشتې راشن خو میلو شو. نو موږ له پکار دي چې صرف د حکومت په تمه نه کینو، که هر سړی په خپل ځای باندې لږ لږ کوشش هم وکړي، نو داسې ډېرې مسلې حل کېدای شي. او دا بهانې نورې پرېږدئ چې زموږ څوک ناوري او یوازې زه به څه وکړم. الله تعالی دې زموږ په حال رحم وکړي.